مرګرو د نیوجرسي په ساوث کې یو ورکوټ شان سیټي ده چې ورته وایي مارګیټ سیټي. دا هم یو جزیره ده د اوبو په منځ کې ده. نو راځئ چې چکر ورووهو. یخني ډېره زیاته ده، ګې چاپېره اورې پرتې دي. زه به کوشش پوره کوم چې تاسو ته ښکلی ویډیو جوړ کړم، ښکلی ویلاګ جوړ کړم. زموږ سره اوسئ، راځئ چې چکر ووهو. دا د اټلانټیک سیټي نه یو 6 کیلومتره فاصله کې پراته ده. نو راځئ چې چکر ورووهو. صحیح ده، ما سره اوسئ. ویلکم ټو مارګیټ سیټي. رورسېدو ملګرو مونږه او مارګیټ سیټي ته مونږ انټري کوو. راځئ مونږ سره اوسئ. مرګرو چې مارګیټ سیټي ته څنګه انټر شوم نو هر سره ته مختلف کارفه زه راته ښیم چې سره د مختلف کارفه. راځئ تاسو. د مارګیټ انټر کېدو سره ما وکته چې د روډ دواړه سایډو ته یو لاین یې ګرین کړی و، ورته یې شین رنګ ورکړی و او په هغې باندې لیکلي وو چې دا سایډونه صرف او صرف د سایکل والو لپاره دي. مرګرو مونږ روان یو د دنیا د ټولو نه غټ هاتي کتو دپاره چې هغې ته وایي لوسی د ایلیفینټ. او په دې ټایم کې مونږ ورسېدو. راځئ چې ته وښیم لوسی د ایلیفینټ. نو راځئ چې دا وګورو چې دی دلته کې څه لپاره جوړ کړی دی، دا څه ټایم یې جوړ کړی دی، کله یې جوړ کړی دی. راځئ چې دا وګورو او درته وښیم. راځئ چې ورکولو کړو. هو دلته کې واوره ډېره زیاته شوې ده که نه، هغه پکې بالکل ورننوتي دي. ورته وګوره دروازه کلابېږي هم نه، او تالی چې دا هغه هم فریز شوې ده مکمله. لوسی د ایلیفینټ دا د امریکې د ټولو نه زوړ پخوانی روډ سایډ اټریکشن دی. په 1881 کې 1881 کې په دې باندې کار شروع کړی شو او دا په 19 کاله کې مکمل شوی دی. یعنی دا په امریکا کې د سټیچو آف لیبرټي او د بروکلن برج نه هم پخوانی دی. دا د دننه نه د انساید نه څه دغه رنګ یې ښکارېږي. زه تاسو ته ښیم. ما کوشش وکړو چې زه دننه ورشم، خو ما ته ټیکټ میلاو نه شو ځکه چې څوک نه وو دلته کې. یخني ډېره زیاته وه او ټیکټ میلاو نه کړی شو. د ګرمۍ په موسم کې دلته بېتحاشه خلک وي، ډېر زیات سیلانیان وي د لرې لرې ملکونو او د لرې لرې سیټو او سټیټونو نه دلته راځي. د دې هتي اوچتوالی 65 فیټه دی او دا 6 فلوره اوچت دی. د نږدې نه چې دی په کیمره کې نه راځي نو دې لپاره به لرې ځو او د لرې ځای نه به یې ګورو. ورته وګوره حوزه یو هسټوریکل شی دی، ډېر مزېدار دی. ورته وګوره او دې کتو لپاره په خاص کر په سمر کې ډېر زیات لرې لرې ځایونه خلک راځي دې هتي کتو لپاره. او دا د ښار د بل سایډ نه چې دی که نه دا هغه 2 کیلومتره چې لرې نه ورته ګورې دا پکې ښکاري. ښه په دې غټو غټو بلډینګونو کې ورته وګوره سم اوچت اوچت بلډینګونه دي ورسره ګیر چاپېره. او د هغې باوجود هم دا د ډېر لرې لرې ځایونه ښکاري ځکه چې ډېر زیات اوچت دی، ډېر زیات غټ دی. ورته وګوره راځئ چې ځو د مارګیټ د بیچ سایډ ته. او دا د مارګیټ په منځ کې بالکل دا یو ټینکی ده، په هغې لیکلي دي مارګیټ. مرګرو یو طرف ته بیا ده، اوبه دي او سمندر نه دا اوبه رابېلې شوي دي. یو سایډ دی سمندر. دا سیټي چې ده دا هم په سمندر کې ده. ورته وګوره مکمل غوره شوې ده او دې طرف ته آبادیانې دي. نو چې تاسو دې ته مو ګورئ چې په دې اوبو کې په دې واورو کې کوم خلک اوسېږي دلته کې د دې زندګي څومره سخته وي. او دا د دې ځای مشهور رسټورانټ دی ټمیټو. او دلته کې ډېر زیات خلک وي په سمر کې. او دا نن یخني ده، وینټر دی او دومره یخې هواګانې دي، بس زندګي ډېره مشکل ده دلته کې. د بیچ طرف ته چې راغم مارګیټ بیچ ته نو ما وکته اوبه چې وي هغه مکمل وره شوې وي. تاسو لیدی شئ هر طرف ته واورې وي
او د ما دا یقین نه و چې د بیچ اوبه به د بی اوبه به دا به وره کېږي خو هغه مکمل وره شوي وي تاسو کتی شئ مرګرو یخنۍ د نه خرابولم او زر زر مې ګاډي ته ځان ورسولو خپل ګاډي کې کېناستم تاسو په دې باندې سوچ وکړئ که نه چې د سمندر اوبه چې دي که نه په سمندر کې هغه ټولې فریز شوي دي نو دلته کې زندګي به څومره سخته وي او څومره سخته یخني وي لاسونو ته مې وګوره مکمل داسې شوه که نه چې د خبرو کولو شان پکې نشته دی او زر زر خپل ګاډي ته روختم ډېر سخت و مارګیټ سیټي چې ده که نه دا د اټلانټیک سیټي نه تقریبا 6 کیلومتره 6 مایله فاصله کې ده 6 کیلومتره فاصله کې ده او دلته کې زیاتر سپین پوست خلک اوسېږي او نن ډېر بېانتها یخني ده اوف انشاءالله په دې باندې به پوره ویلاګ جوړو څه ټایم بعد دا معمولي خبرې به شیر کړو لږې مرګرو راغلی وم ما خو ویل چې زه به ډېر زیات پوره ویلاګ جوړوم ډېر زیات ایکسایټډ وم مارګیټ سیټي ده خو یخني دومره بې انتها ده تاسو هر څه ولیدئ چې هر څه فریز شوي دي او د ګاډي نه د بهر ته د وتو شان نشته دی مکمل هر څه شانتي ده نو که خیرې دا به بل ټایم به ورپسې راشو مکمل ویډیو به جوړه کړو ډسکور به کړو ایوریثینګ او بس تاسو اجازت غواړم سی یو نیکسټ ټایم د الله په امان چینل خامخا ځان سره سبسکرایب کړئ